نه پښتنو مونږ یو ټکی کوو ما دردی مونږ څه وایو دوا وکې مرګ پرده ده دوا وکې مرګ پرده ده دا د پلار مرګ غواړي دا د مور مرګ غواړي ستا پلار چې تا ته محتاج شو ستا مور چې تا ته محتاجه شوه ته څه وایې په حجره جومات کې ته امام ته وایې ډېره پې سخته ده السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ټولو ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات ستاسو ورور ستاسو همدرد امیر جاوید یم ګرانو ملګرو نننۍ ویډیو ډېره زیاته اهمه ویډیو ده نو ټولو ملګرو ته درخواست ده چې دا ویډیو سکیپ کوئ ما تر اخره پورې وګورئ ډېره زیاته فایده به مو شي ګرانو ملګرو تاسو پیژنئ ډېر پیژندلی شخصیت حضرت مولانا مفتی سردار علي حقانی صاحب چې کوم دی نو ډېر پیژندلی سړی دی نو هغوی چې کوم دی نو د والدینو باره کې یو بیان کړی ډېر ښکلی یو اهم کلیپ بیان دی نو کوشش وکړئ چې ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو ډېر د عبرت نه ډک بیان دی ګرانو ملګرو د مفتی صاحب دا بیان تاسو واورئ د هغې نه پس بیا یو څو خبرې کوم توجه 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 نن خپل مور پلار چې کټ ته پریوځي نو موږ خدمت ته تیار نه یو یریږو تي تختو تي بویندې بدبوی ده ظالمه ولې تا غول نه کول ته چې دومره وړوکې شوې نو مور نه پاکولې ستا مور خو چېرته هم پوزه پټه نه کړه ته د پلار د عظمت نه څه خبرې ته د مور د عظمت نه څه خبرې محمود الحسن رحمت الله علیه یو ځل راغی نو هغه ډبې داسې یو سیټ ته پروت و د قاسم نانوتي والد صاحب چې فارغ شوي هر څه په ځمکه غورځېدلي نو ده رامنډې کړې او په دې خپلو لاسو کې په لپه کې د قاسم نانوتي صاحب د والد هغه تقاضه پاخانه راخلې ډبې کې اچي راخلې ډبې کې اچي په دې موقع قاسم نانوتي صاحب راغی نو په دې دروازه کې وده ودرېد په تماشه شو نو په جړا شو ورته چې ربه پلار زما دی او خدمت یې دې کوي زمونږ پښتنو خفه کېږئ مه خو ځان سره ولیکو زړه ته یې کوزه که چې زمونږ مور پلار کټ ته پریوځي او ما او تا ته پلار محتاج شو ما او تا یې صفا کوو نو پښتنو مونږ یو ټکي کوو ما دردی مونږ څه وایو دوا وکې مرګ پرده ده دوا وکې مرګ پرده ده دا د پلار مرګ غواړي دا د مور مرګ غواړي ستا پلار چې تا ته محتاج شو ستا مور چې تا ته محتاجه شوه ته څه وایې په حجره جومات کې ته امام ته وایې ډېره پې سخته ده دوا وکې مرګ یې پرده ده ته چې به دومره پوچې غونته څیز وي او تا کټ خرابه و ستا دې مور ویلي و چې مرګ یې پرده ده ستا پلار تا ته محتاج شو ستا مور تا ته محتاجه شوه پښتونه دوا وکې مرګ یې پرده ده عام پښتنو کې دا خبره شته که نشته وایه وایه که نه خوله خوځوی شته که نشته شته که نشته قاسم نانوتوی په جړا شو زما د پلار خدمت کوي دعا په دوه قسمه ده ایک ہے دعا کروانا حافظ صاحب ما ته دعا وکړه قاری صاحب ما ته دعا وکړه مولانا صاحب ما ته دعا وکړه شیخ القرآن صاحب ما ته دعا وکړه شیخ الحدیث صاحب ما ته دعا وکړه پیر صاحب ما ته دعا وکړه حاجی صاحب ما ته دعا وکړه قاری صاحب ما ته دعا وکړه ایک ہے دعا کروانا اور ایک ہے دعا لینا د مور پلار داسې خدمت کول د علماو داسې خدمت کول ستا په مسجد کې امام دی دغه امام داسې خدمت کول د دې قاری صاحب داسې خدمت کول د خپل شیخ د مربي د پیر او د مرشد داسې خدمت کول داسې خدمت کول داسې خدمت کول چې لاس هم اوچت نه کړي شونډو ته حرکت هم ورنه کړي د زړه نه دعا وخیجي د زړه نه دعا وخیجي د زړه نه ګرانو ملګرو تاسو د مفتی صاحب بیان واورېدو ډېر عبرتناک بیان و او ډېر د عبرت نه ډک بیان و ګرانو ملګرو سره تاسو خپله سوچ وکړئ زمونږ په پښتنو کې دا یو ډېر زیات دغه دی اکثر چې څوک واده وکړي نو مور پلار چې کوم دی نو هغسې نظر ورته نه کوي ډېر سپک نظر ورته کوي او ښځو بچو سره مشغولېږي نو ګرانو ملګرو دغه ویډیو مې سره دې لپاره شریک کوله چې تاسو چې کوم دی نو لاول خپل مور پلار یې د هغې چې دعاګانې اخلئ او د خپلو ملګرو سره هم دغه ویډیو شیر کړئ چې کم د مور پلار نافرمانی نو امید دی انشاءالله چې دغه ویډیو وګورئ دغه د مفتی صاحب بیان واوري او چې د مور پلار چې کوم دی نو قدر عزت شروع کړي نو دا یو ډېر اهمه خبره ده نو دا بیان مې ډېر ضروري ګڼلو ملګرو چې د خپلو ملګرو سره شریک کړمه نو الله مو ښاد او آباد او خوشحاله ساتئ ډېره مننه کوم تر بل پروګرام پورې خپل ورور جاوید له ورکړي اجازت